السلام علیکم ګرانو دوستانو مینوالو او ملګرو. دا د یو ځل بیا د انګلیسي خپرونه پیل شوه او د تاسو څخه موږ دا هیله کوو چې تاسو زموږ په یوټیوب چینل کې ګډون وکړئ او تاسې هره ورځ تر لسو پورې انګلیسي لغات سره د تلفظ او د پښتو معنا سره زده کړئ. دا یو ښه فرصت دی. تاسو کولی شئ چې تاسې انګلیسي لغات یا ورډز په ډېر اسانۍ سره زده کړئ او د ځان سره یې په نوټبوک کې ولیکئ او بیا پرې تاسې جملې جوړې کړئ تر څو ستاسې ستونزه حل شي. او تاسو وکولی شئ چې په عین وخت کې زیات لغات په ذهن کې مایند کې د ځان سره ولرئ. نو راځو سټارټ اخلو. لومړی پیل کوو له لومړني یا فرست ورډ څخه. سو ورډ نمبر 1 appropriate مناسب. صحیح ده. appropriate مناسب. appropriate appropriate مناسب. word number 2 avoid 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 مخنیوی کول. avoid مخنیوی کول. word number 3 behave معنا سلوک کول، چلند کول. behave معنا سلوک کول یا چلند کول، رویه کول. word number 4 come دلته ال سایلنٹ دی، دلته دا نه تلفظ کیږي، یوازې کم تلفظ کیږي. کم معنا خاموش. CALM کم خاموش. word number 5 concern اندېښنه یا اندېښمن. CONCERN concern اندېښمن. word number 6 content means خوښ راضي، یعنی خوښ راضي یا قانع، چې یو سړی خوښ وي قانع وي راضي. content content. word number 7 expect means هیله لرل توقع کول. صحیح ده. یو چا څخه EXPECT صحیح ده. expect هیله لرل یا توقع لرل. word number 8 belong ارتباط لرل، تړاو لرل. صحیح ده. belong ارتباط لرل یا تړاو لرل. BELONG belong صحیح ده. ارتباط لرل یا تړاو لرل. badly word number 9 badly badly معنا په بد ډول. صحیح ده. په بد ډول. continue دوام ورکول، جریان ورکول، جاری ساتل. CONTINUE continue دوام ورکول. word number 10 error معنا غلطي. او last one is aware means خبر. نو زمونږ په یوټیوب کې در سره ګډون وکړئ. وسلام. چې هر چېرته یاستئ